د بوراو د ګونګټ یارانه وا څه شه یارانه بوراو ګونګټ پیژنې ها نه پیژنې تا څه پیژنې بورا هغه دې چې په دې ګلونو ګرځي او ګونګټ هغه دې چې د ګنګې نه روړې جوړې کیو ارغړې داس یارانه وا د دوارونو بورا به ګونګټ تر اتلو ور وخت یو ورځ دې ګونګټ ته وی چې یار تم زما دې چمن ته لګرا شه کنه ویل ډېره خبر ګونګټ چې چمن تتلو خیال یو کو چې د بورا خوراک خو ګلونه دي د ګلونو رس ته نو زه چلته لاړ شم زه به څه خورم زما خوراک خو دا بله بلا ده بله بلا پیژنې ها جمعې شپه چې در باندې تېرې یو سهار پټو ته لاړ شئ که نه بله بلا دغې ته وایي نو زما خوراک خو دا بله بلا ده نو ګونګټ څه چل وکړو چې یو دوه روړې د ګنګې جوړې کړې یو دې پوزه کې کې خو یو دې کې او ویل زه کالته وږی شم دا به بیا وخورم چې لاړو ګونګټ کو بورا ګرځي اوس یو ګل ورته ښیي کله بل ګل ورته ښیي کله یو چمن ورته ښیي کله بل ها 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 تر مازیګره وګرځول مازیګر د ګونګټ نه تپوس کوي چې څه پوه شوې څه خوند څه بوی درغې ویل نه والله که پوه شوې ولې بیاره دې غر کشه ما درته ټول چمن او ګلونه او رامبیل او چامبیل وښوده او ته پې هغه پوه نه یې بوی در نه راغی ویل والله که راغلی دی ویل څه چل دی ویل دا چل دی سپېږمې ورته داسې کړې د غلو روړۍ مې ویل سپېږمو کې پرتې دي نو ماله د ګل بوی چېرته راځي مال د پاکستان په سپېږمو کې د غلو روړۍ پرتې دي نو هغې له د قرآن او د حدیث بوی چېرته ورځي طالبان هلته ځکه کامیاب شو چې د هغې په سپېږمو کې قرآن او حدیث پروت و نو د بل شي بوی ځکه نه ورتلو دا به تاسو نه پیخور خار ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان سرا ساتھ ملاوی گی اور ددین علاوہ دینی تقارو کیسٹ بہنتا سلا ددی دکان نہ ترلا سکے دیشی اور خصوصاً دولما دیوبند د تقاریرو کیسٹیں جو خبر دادا عزیزانو چھ په دې ټول پاکستان کې تاسو وګورئ چې د قرآن غوندې عظیم قانون موجود دی او نن د پاکستان د مسلمانانو فیصلې چې دي هغه د پیرنګي د لارډ میکالې په قانون باندې کی اجي صاحب د ټولې زندګۍ دوړ دود د قرآن د نظام د پاره کولو نن زموږ د ټولې زندګۍ دوړ دود چې دی هغه په څه پسې دی نو ما ته تاسو نه زیاته پته ده تو تفصیلات نشم بیانولی خبر دا پیسو دی باجاور تطلما دا منڈی پسین کی موٹر ان خطو ال تالکان ولارو لکل گا ٹیلا ور کئی پھر پیسی راک لگا ٹیلا ور کئی بی خموزا پھر پیسی راک یو بڑا ور تا ولارو آلتا اغویل دا بجلیگر مولانا دے پھر لگا ٹیلا ور کئی چی دا موٹر ہو دی دا او با موٹر کی ران نوات آلکان ور تاوی بجلیگر مولا دی کور تا بوزا مولا دی پیسی رک نازیدانو خبر دا پیسو دا ملائم پاوا کرے دے و پیرم پاوا کرے و سرمایدارم پاوا کرے و لیڈرم پاوا کرے دے و خبر دا پیسو تا سپوئی شوئی پا خبر واللہ العظیم کنن دا تھرو آؤٹ پاکستان دا مسلمان پزڑکے دا درد وی چی دا دے ملک نظام دے اغشی چی کم پا دروشت کالا کے پیغمبر بکن تا خدای مکمل کرے ہو آد نظام شی دیکھو ہو رہے نن ستا دا ملک خزی دمرا لرے لارے خزی چی ستا غا ومی پیڑای نکرا پاسی دا قبر نم واللہ کدا خزی خپل زیتا بیارا ولی ستا دا ملک علکان دمرا لرے لار چی ستا ومی پیڑای راوی خشی دا علکان با بیا خپل زیتا رانے ولی ستا دا ملک تربیت نن پا ڈمتوب کی گی کنے کی ریڈیو کمیو ٹیلیویژن را گئے دا ٹیلیویژن کمیو ڈشن ٹینا رالا نن ستا پا ملک کے ٹول اشپا کشا دے او کا گدا دے دا انگریز دا ملکونو ڈمتوبونا او کنجرتوبونا اگا پا ڈشن ٹینے باندی گوز نن خبر دے چی پا امریکہ کے دماکا شوے دا بم پا کے خلاش شوے دے او نہا چتا بیلڈنگ دے را غرزو لے دے او پا سوونو خلق پا کمڑی نماوے سار چے دا صد تعجب خبر دا امریکی دا بی بینے دماکی پٹولا دنیا کے اوکڑے پٹولا دنیا کے
اللہ دے پا امریکہ کے دس دماکہو کی چے دا صفحہ ہستی نہ مٹاؤش چے دا صفحہ ہستی نہ مٹاؤش نن مسلمان پور ولار دے دا امریکی دلا کابل نن والی سیٹ کی گی نہ سیٹ کی گی دا امریکی دلا پاکستان والی نہ سیٹ کی گی دا امریکی دلا بوسنیا اگورا چیتنیا اگورا فلسطین اگورا دا ٹولے لو دے پا مسلمان ملکونوں کے چی دی دا امریکہ کئی اس منچ ورشو او سجدہ ورتاو کو او بیاد اللہ راشو استقبالون ہم کی گی چی بارک شاہ کامیاب دورے نراج خدای ہم رکھا چی ورکا زمونگ دا دا سی عجیبہ قوم دے زمونگ علاقہ کے یو وعدہ دے لسطہ ورد اوشوی الگ دا ٹاٹکی مزدور دے ٹاٹکے چلے ارش پا برنجے بریچے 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 برنجے بریچے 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 برنجے بریچے لکا سے چل دے وہ انہوں نے تروڑ نکری دی راوڑی پا بلش پا بیا سے چل دے وہ انہوں نے خور راوڑی بیا برنجے بریچے نن سے چل دے وہ انہوں نے تروڑ انگور را روانے کری الگ دا ٹاٹکی مزدور دے نو بلش پا ور تراؤتم مال دغا خزا دے لوی لوی ویرو کا او ستا سر تکینا او دغا وعدہ دے ستا کپر اخری کور دے وران شد غوگونا دے راتا اخر بس کا کا اگا دوپڑو والا رانا منڈا کڑا کنی منڈا میں نشو والے یا سپرک میں موالو ور پسی غریب دا غیتا ناستے دا خدای پی جندلی دا خدای اسرم پریخ دا دا بندہ اسرم اختیار کرے دا ٹک دا واللہ کا نہ باٹنگن اخرائی نش نہ مرچکی اخرائی نہ ٹیپر اخرائی بینڈے دا چمچورائی چی دی دام پا سلوی خروپائی کیلو دی خدای پی جندلی اتا سلوی اخکالا دا پاکستان کی تاسو طول عمر دا بندہ اسرہ کرے دا زما دی دا خدای پا ذات قسمی دا خدای پا ذات چی دا کلن پاکستان جوڑ دے ترننا پورے ما دا بندہ اسرہ کری نو پا پاک زیکیم زما حشر دی دا ابو جہل سروش کپا اتا سلوی اخکالا کی ما دا وزیر دفتر لی دلی نو زما حشر دی دا ابو جہل سروش منعی دا خبر ولی ندی زی منم نا زب پا آغا ورز دا پاکستان حکومت منم چی پا کم ورز دا پاکستان قانون قرآن شی پا کم ورز دا پاکستان قانون قرآن شی پا آغا ورز با خضا و سڑے خو پا کپریدا چی اجرا حکمرانیم زب تلی سپو چی دا پاکستان قانون قرآن شوی نی دیکھو گو رئی چی مرشی ختمی نا کوئی پا قبر تلاوتو نا کوئی او چی جوندی ای دا قرآن نا باغیان گرزی تاسو پا ایمان وی دا قرآن نوز باللہ دمرا دا غده چی دا بستا شپارس کئی بیا پا دیرو باند سخاتو نویشی دو دو روپای یا دری دری روپای ستاسو با دا علاقہ کی پولیس شتا چی پولیس همونی سی پا دو روپای پریدی پریبم دی نو دا دنیا پولیس تی پا دو روپای نپریدی کور دی وران شا قبر که خدا خدای پولیس تی ابا دی پا دو روپای پازلان دی سنگ پریدی دوست دا اقل دے یاد دا سڑی توب خبر دو روپے اور کا پاس چی دے او لفرد و لواجب و ہن پکیو کی او سچل دے در رشد دا جنت تو تیرو روزو کی امان شو ملا پی ادر دو دعا ہو گئی جو خدا توارا جنت اور کی ذرا پاسی دا مال پاران کینا مالا خدا یا قرآن تو گورا کل بلا تخو جنت دی چا دے دل اور کر پلس روپے باندن دا من بچر تزو نمون پلس روپے توارا جنت اور دیکھو گورا ہے یو صحابی دعا ہو کرا چه خدای پا جنت کی خی طرف تا آغا سپینا مانای چه دا آغا مال راکی پیغمبر ورطاوی چه دا خدای بنده دا مو آیا دا دعاو کا چه خدای ورننه می باسی قدری نور ببیا کتیشی خبر دا ننه دتلو دا جنت الفردوس ورکی اپلانیشی ورکی اپلانیشی ورکی دا منعی چه دیر مری ما پستر گولی دلی دی پستر گو دا سی مره می ملی دلی چه دری سوا کالا پس دا سی پروت تے لکا اس تی چی خی نو دا شیر رایات شو چی تر قیامت بسابت لاحت کی پروت وی تر قیامت بسابت لاحت کی پروت وی چی سو کیون کان دی پلار دا درویشان پار چا چی دا غزب لند کی خط خا خطا ندرومی گزار دا درویشان چی پا یو قدم تر عرش پوری رسی مالی دلے دے رفتار دا درویشان یو قدم سنگا رسی یمح اللہ ما یشاء زمن کے علامہ ثناء اللہ پانی پتی اگو رہی تفسیر مظہری دا شیخ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ
زو تبا یو ملا سبق خود دا ملا نم مولانا طاہر دے پا مراقبہ کے ناس تو اور لوح محفوظ اولی دو چیوی لی دو مولانا طاہر شکیلی کے لے شو بدبخت دو چو ہو دا فضما زامن استاد دے اور پاس شکیلی کے لے شو دے ویات شو چی دے نیکانو پا دعا باندی تقدیر امرت نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. وہ ماں دعا شروع کرا یو میاشت میں دعا گانے کولے میاش پس میں چی بیا مراقبہ اکڑا لوح محفوظ میں اولی دو نو مولانا طاہر دا شقی پزے سعید لکلے شو یعنی دا بدبخ پزے نیک بخت لکلے شو پا یو قدم تر عرش رسے دا دیتا ہوئی نو مالی دلی دی چی درے دری نیم سوا کالا پس دا سی پروت تے لکا اس تیخی دا سی میم لی دلی چی وہ رد پس رئیس تے دے او دا دا لرمان دو دولیشتی دا قبر نروتا دا دا دیرو مری پا خواد مات نوے نوے چی ملا شیوم شوق میں ڈیرو چی دا لان دیو گورم چی سے چل لے دا سی مملی دلی دا سی مملی دلی چی دا قبر تختہ را لرکا دا سی غرار شو پکی او غرمبا شو پکی چی پا یو منڈا میں کور تا زاند رسولے دا سی مملی دلی مولانا عبد المعبود رحمت اللہ لے 163 سال عمر کے 84 کی وفات شو اغتا میوے ماتا دیو قبر کشفو کا ویل رازا حالتا یو دیرد آگے تیراوستم چی مراقبہ اکڑا ویل بچی مڑے خدر تپا دیرا کے خیمہ وہ دے ادیرا کے دا سے مڑے نشتے چی وے گورے اوڑا دے خوشحال شی دا ٹول ویل پا قبرونو کے ناستی و غخی تی غسی گی لگ کدی اولی دونو ٹول عمر با روٹائی خوان در نکی پا یو منڈا دا شپیلاس بجے وے کورتا زما عزیزانو دا مرگ نرستو پا قبر کے با زمونگ دا حالی دا ستاسو جون چی سدے دا دا قبر دا جوڑے دو ندے دا دا قبر دا تبایے دے وہ زمان متعلق پہ خبر کی کلا باشی چی بی جگر ملا ٹیلی ویژن پسے بد ہوئی اور سکولوں پسے بد ہوئی اور پلانے کی اور ڈنگڑے کی کور کی ٹیلی ویژن دے اور ڈشن ٹینا دا اور پلانے چل دے اور پلان راشی کا نا یہ ٹول اشنگر تھا دعوت ور راشی زما کور گو رہی کا پکے ریڈیو چاو کتا گیرا میں کلا کئی کا ٹی وی چاو کتا گیرا میں کلا کئی کا ڈشن ٹینا چاو کتا گیرا میں کلا کئی کا زما کور کے ٹیلی فون چاو کا تم گیرا میں کلا کئی ٹیلی فون میں ہم نے گولے آواز اوشیا سے نہ چکھا جائے اونچت نکی داولیا کور کم لگے دلے دے دیکھا نا دو بزرگان لو ہے کالج سبق سکول فلان ڈنگ راشی کزما لور پہ پہلی جماعت کم چرتا سبق ویلے گیرا کلوم پخرس ورے گم کنی خدا ہم پدا غلونو و شرما و چیدہ کم استاس چیدہ پا کالجون و یونیورسٹو کے سبق ہوئی خیال ہم راگی چی راش زچی سوئیم دا زما ایمان دے دا زما دین دے مال دا جون خدای را کرے خدای بیران حالی زا خدای دا مرگ بچ کرے اتو رضی مسلسل مانا وینہ تلی دا اولیس بیگا وینہ را تخی جولے اولیس بیگا ڈاکتران را نا امید شیوی چیز ما پورا نوا خدای بیا جون دے کم اس میاں شل رضی پس باغ زور ہنگ را کی بیا رضی پریدم امنا تاسو پوشوئی نن میں یو افسر تاوی مال خپکے گا ما مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ بگیر تورولا طالبان اور تل جی دا تورول خخ ندی ول بچی ازه کای توروما چاسه نه چی پیرنگیان نیو ګوری او به وای چی بس پینګیره شو بوډا شو زرب مرشی مون به تخلاص شو نو ول توروما ازه کای چی وای چی لازوان ده نو خدای ته ګورای خپل جون دا سه کای چی په کوم لار دا بزرگان روان پیران پیر سے پتش من لو کار نه کیږي قران پتش من لو کار نه کیږي قران کی څنګه آیات ته سورۃ عنکبوت دسر الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون خدای وی احسب الناس آیا خلق دا گمان کئی ان يتركوا چی دی بپری خو دیش ان يقولوا آمنا حالی پا دی چی ما ایمان روڑے دے واللہ کم پری دی پتش ایمان روڑے دے واللہ کم پری دی پتی جن پیران پیر سے بیر لوی سڑے ہو پتش مانلو اکار نکی آجی سے بیر لوی سڑے ہو پتش مانلو اکار نکی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیر لوئے لوئے مقام دا خدا نباد دا کائنات دا پاس دا غن لوئے مقام دا چانو ٹھیک شو پتش من لوئے کار نکی اللہ دیو کی چزمون دا جون ٹولا جانچا دا سردار کونین پہ جوڑا کرے نقشہ روانش یک دم بی دینی پرے دی دے نوجوان تب کہتا وے حکومت نہ دا تما مکا وے تمام ملک میوزک سینٹر شو تمام ملک بلو پرنٹ شو تمام ملک ویڈیو گیمو نشو تمام ملک چی دے بلیٹو نشو دا نوجوان طبقہ خدای تو گو رہی سبق وائی پاتی وقت
جمعات تور کئی خدای تور کئی دا سی بلا سون امروڑا یو سب پلاس میں پا بیت اللہ شریف کے غرمے ٹیم دا خز اس لگیا دی تواف کئی اگا سنگی مرمر دیر گرم لس بجے وی ما مرگری توی چی رازا چی منگم یو تواف چی پی ورل اس خز لگیا دی تواف کئی دا بیت اللہ شریف دے کرو کئی دا سی لاس تاوی و پزانی مگیو یعنی چی ما خوی دو چا کرو والو تختی دما خپی می ملرانا پریوزی پر تنگی مرمر دا سی گرم او دا خز والا کا پروام ما خز چی نیکی شی و دینداری شی لکھا سڑی تی قربان شا کنا دا دست او خزا چی پنالت شی نو بدا زناورت جوڑش دا پاکستان خزی پنالت نو دے کو دال سری تا مال زوی اما چی پا آرام کینا اسلامو ننیشتا تا پیشن ایو غل راوستو زمونگ استازو مولانا عبداللطیف سیخ دے دیو بخی تانیلار ور تراوستو ویلے مولانا سیب دتا لگنی اسیتو کا ویل جیبو نا پری کئی اگر تیل برادر دا جیب میں ما پری کوا بدا خبر دا اور تیل مولا سے پارام کینا چی دا تاو بل تاو گو رمضان را تا کاکا سے پکا او چی خرچہ را سر نہیں چر تا یو جیب نیمو آما تا سو خویل شپور از لگی ہے جیبو نا وحی نو ماما خبر دادا چی دا دعا کوئی چی خدا پی خوام پی ما وی پیشو ترغی پوری شیخی چی پا مگو نئی پی خوا تراشا پا پی خور کی در تو خیم در اٹھے درکی نلگی دو دو روز دو پارا وزیران شیو اس پلینڈاور و موٹر رو کی گرزی دو روز دو پارا تاسو خیال دار نن چپراسیان کلرکان دا دو زر روپو نو کران اغای طول دا نو کرون ویست چی ملکی پیسی نیشتا تا دا دی صوبی دا مشر نتا پوسو که چی پرون دی دولس وزیران نور واغستا او پا یو یو وزیر دولس دولس لکه روپای دا میاشت خرک ده وزیرانو لپیسی شتا او چپراسیانو د دو زرو روپو نوکر لپیسی نشتا سکیت نروت ما او کلرکانو را من دکلا ما تا ایچ مولانا سیب منگ خو اللہ روتای پوری مریانی سبک بس مالا جلارالا ریورتا میوی زتی دستا ملک ده او دستا وطن ده دی دا پارا انقلاب پکار ده لکه پا افغانستان کی اور دیو طالب را تاویوی تاید آجی سے بجتماع کی دا طالبانو نموانا غستو مالزو خوی داسی نو مالما چه خدای لگی دل تم را اگدکی آمین وہا آمین نوی تکبیر اسلام افغانستان طالبان دعاو کئے چه یا اللہ دا سور لسو سو کال و ریکارڈ نن دا افغانستان طالبانو مات کرے دے دا سور لسو کال سو کال و ریکارڈ مات کرے دے یا اللہ دمرا قوت وار کی چی امریکہ دا سے تباہ کی لکا روسی چی تباہ کو چی ایران دا سے تباہ کی لکا روسی چی تباہ کو چی لندن دا سے تباہ کی لکا روسی چی تباہ کو ما یو تک اکڑے ہو دا عراق پا جنگ کے چی واورا او امریکے نن خود تا پاکستان چی کم وزیر و صدر جور شی نا دا اندوان رونا تی جور شی اندوان بچی گوردوارے تتلے او سکنے نا بچی تپو سکو چی کدر چنی ہیں اگر متھا ٹیکن چنیا متھا ٹیکن سجدے تاری متھا ٹیکن ہوئی تندی لگولو تا زمان گوردوارے تا نو زمون متھا ٹیکن چدا اگا امریکہ دا زمان پا خبر پوئے گئی متھا ٹیکن زمون کم زیدے عراق باندے چا امریکی حملہ اکا ما ہوئے چا پا عراق کے امام ابو حنیفہ پروتے شیخ عبدالقادر جیلانی پکے پروتے دا حضرت علی سر و اہل بیت رسول پک پرات دی اللہ با امریکہ تباہ کئی اور صدام با اچت اس ترگی گردی وہ سمجھے کا نہ دے پا کابل چی روس حملہ اکڑا زمون یا استازو نن پنزوس کالا مخ کے ممت ریاضی ویلا ما تیوے چی دا پای منار پا مقبرے زمان لار و چی زبا سبق تطلما کابل کے نو دا پای منار مقبرہ کے صحابہ چھ پرات دی نو آغا سورو کی اس مخکاری اس پن سادرے پہ غوڑی دلی گی دا پاس اپ اس نشتا او آغا تا خانہ ہوندی کی سپن سادرے پہ غوڑی دلی دی او صحابہ پہ کیول دا مخپل علی دلی کابل مولانا سے بمونگ تاوی وی مخپل علی دلی دی ما بیا دیر کوششو کو چیز کابل تلار شما او دے مبارکستان بپری خوما نا چی ارادہ بمیوکڑا بیتا تی اجازت نشتا دا کابل دتلو
اس کی اجازت تھا اس ماخپ اجازت نہ رکھے چلار مصیبت داد یعنی استلے مارے پا کابل پزم کا صحابہ پرات دی اور اس پہ بمباری اکڑا کدا روس خدا تباہ نہ کو نہ دا گیرا بدھ سپی پکو نہ والا رہی روس خدا تباہ کرو کنا اس طالبان تگورا پا افغانستان کے آغا حکومت چنن امریکہ ورطا دا سے دا دنیا ورطا دا سے ابل اور از میں ہوئے چی مولانا عمر چی دے دا حضرت عمر نام ہے دنو حضرت عمر پا زمانہ کے خو ایران او توران پول فتح شویو مولانا عمر خدا دے لسنا دمرا اگدہ کا چی مشرق و مغرب ستا پا لاما پتک تا سو خیال راگے بل تا پوس رانا چاوکو چی دا کابل کی شری نظام ولی راگے دل تا ولی نرازی نو بس اخیری تکے واو رہی ستڑے شما